আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ ওয়া বারাকাতু। পরন প মুফতি সরদার আলী হকানি বানি কাতিলা হামলা ওশওয়া। মুফতি সরদার আলী হকানি ওয়ালাগে দো আল্লাহ জাল্লা শানহু আগিলা ওয়াপস সিহত ওয়ারকো। জবয়ম চিয়ারা জামানন কপ মুফতি হামলা কিগি, কাগা পুখতুন কই, কাগা পাঞ্জাবে কই, কাগা দা বারমল কি ও কাগা দা পাকিস্তানি। زبویم چې دا د اسلام د ختمېدو کوشش کوي، خو اسلام تاسو نشئ په دې خبرو ختمولی، ځکه که ته یو مفتي سردار علی اقانی وژنې نو دا خبره ته یاد ساته چې لس په نور راپاڅي او لس په نور ودرېږي. ته ما نن په دې وجه ولې چې زه د اسلام خبرې کوم، زه اسلام خوروم، زه اسلام خلکو ته خیمه، د دې د وجې ته ما نن د ګولۍ ښکار کې زستانن په دې خبرو نه مخخ چې نن حقیقت وې ما نن حقیقت خبرې کوم، تا زره دې د وجې دشمن شوم. زما اسلام کې خدا سي نشته چې یارا زما مبتی را لګي، زما مبتی نن ستانه د خلاصې نه دی، زما د کور مشر ستانه د خلاصې نه دی، او نن چې د نزه تپوس کومه نو ستا سره د دې خبرې جواب نشته رې چې آیا تا زه په کومه خبره وشتم. مفتي سردار علی اقانی تا وشتو، تا زخمی کو، الله جل شانو هغې له بیرته واپس صحت ورکو، خو زه به دا خبره وکړم چې مفتي سردار علی اقانی ستا دپاره د بددوایی وکړي نو ته به بیا څه کې. زه به وایم زما مسلمانانو کوشش کوي چې داسې نه کوي چې یاره تاسو عالمان ختم کوي، تاسو زمونږ مشران ختم کوي، نو کوشش کوي چې یاره تاسو کله داسې قسمه حالات راځي نو زه به وایم د دې د مخنیوي دپاره به مونږ ټول پښتانه آواز اوچتو. اسلام یوازې د مولینو نه دی، دا زمونږ هم دی، نو په دغې کار کې به مونږ ټول شرکت کوو او د دغې خلاف آواز تاسو اوچت کوي چې آینده لپاره څوک داسې په مفتي یا داسې په عالم باندې لاس نه چوتئ. ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته شکریه.